مشهور ولا خليل؟ کمانډان و پکم سیخ کې اچوي و نن دا ولګي سلون پورا ده دا یې نه نه دلان دې پرځ دې دا لو پی پته مو وړاندې سره دا سیخ یا دوه مانه دې سیخ یا دوه مانه دا شي دې نو صح په ځین دي چې نن سره ویډیو دی جوړیږي نو چې څه پکې نه ما خو نه جوړیږي ټول جوړیږي ستا خبره ریکارډ کا زمان.